خاچي نوکان د لکټ کمو موږ ته په خپله بل پي څوک کوي نو ساده و چی نیم جنا سنگل از دی لایف یس دا سنگل از مالک اوکے تر تعلق آی ډونټ وانټ ټو ماریج دلاور خان پام کوا ما خرابېږي مړی چې ګاړی مې صحیح که نه بس بیا زه برید ته وم خوشحاله یم برید دې شته دی نه نو ستا برید دې شته دی نه نو بلند وکړه کوي که نه پرېږدم واړه نو څنګه به برید ته وایې خړ دي که نه خړ تار خړ دي خړ زما برید کار کار نه منه یو یو ګل ولې زرګا ټول څلور کسان ګلونه ولې د الله بندګانو نه وړم د نه قبر ته یا لکه چې ته بیا درته درولم تاسو دا ډبل ټیپ هم کوي ګلم مولم ها سپنا واده نه انکار کول ګناه ده یاره ندیمه ښه سړی ملاویږي نو زمون قسمت کې چې کوم دی بس قسمت هم خراب دی واڼو پهلا نه یارانه وکړه تاسو سړی ښه سړی یاره ته خبرې چې مونږ پهلا نه یارانه کړې دي کس کړې دي او کنه یارانه دوستانه هم نه ده کړې ګاډي کې بمبا بازیګا ویلکم بازیګا مړ یو پنیشمنت خو جوړ کړي کنه ظالمانو شیو پنیشمنت خو پیو کړه ډبل کې ولې زړګا مروت ډبل کې ولا افتخار ډبل کې شپلې کنه یا لکه نشته د سنو بازیګا 3000 پورې کول دي ا دوانو به یو بل سونه د سي ور کړي او پوښ ول خلق بم سيزلو په خپل خدای او سيزلای تاسو ګوري والد از کمزوري زړه خلق سي زي او والد د خپل خزي سره د ته خپل خزي سره تلاسون نه ور کوي نا ماړه زو چې په تبرګي تي کاټ کا مکه ته چې لاسو د بګي ور کا پوي بیا بیا ته مين نه لري کم ده نو ما خزه نه ټنو ای ز څنګه لاسو نه چالا ور کا کی نه غلي د کوګنه بیا وخت استلې کاونو کې مناس وی لایف برات لري نو خو زه وړو نه تنګي ګب کنه وړم دماغ خوري کنه وړ دي ما شومان دي خزی زنه ټیم کې आवाज وکې زما خو کلا علاقه ده مال واړه وا دی خو پس تر راغړ شو خزی دا خو کسانې ما سه خدل ته مرګري وسو خزو وزو نه پکې یو کستی نظر پګنه کوخه زکه بشاړو ته زم کی نه هغه وخت د کوګ نه شړلې بار بشاړو ته بګرځې دي چمن شاړو کې کوم اس موږ کلا علاقه ده زما 15 ترنه 15 ترنه په یو ځای پراتای د یو یو ډیر ډیر زړه بزم کړه وس هغه کې مالونه ګرځي چا پاسلونه وز ما پاسل کاراله خزي بار ګرځي زمنګه خو کلا ویلا قدا سره منګ پکې پاتې کې ګوده سه ځنګل د نور څوک شتام نه او نزمنګه لا نیمه کوه د کور نه شړلې بهر بناست ویار وختي پایل الله یقین وک کچاره ته د کور نه خو پرې د ما ته اوس پورې پلارم الله دې را ته ژوند لري الله دې آباد لري کده سی ویل چې بچی ته سکه ما خپل تاسو ما تارټی نه پیژنې تاسو ما تارټی وینې قسم ده ته په ډایرک وې زره شکلي یا واده کوم او اور بچي حقیقت کې ولا الحمدلله خو ځات بل سنا واده بل سنا واده بل سنا واده هغه 40 کیلو وزن والا سره او څه ګور تا ته خو زه دلته تا ته پاره خو ځان یې ګول دا ورته په کژړګا نو ستا کوم اصل کیلو وزن ده خو ستا هم زما بیا دي چې سړی سواد کوم چې هغه پینځه بیا وي ما له بوډا سړی بوډا سړی کدا کا سړی صحیح و چې سړی صحیح نو بوډا سړی هغه غټ سړی کی بیمارې نه ډیر روزي ایس بیماری نه نه وي صحت مند دي څه صحت مند دي کمزوري سړی دا سی وی لکه چا چوله پکو کې ګټه نه ورکړي